15 نمبر مې ځکه انتخاب کړو چې نور علي شرط نمبر 15 ته غزما دی خو خي پلیئر او بل دا چې کله چې ما کرکټ شروع کړی دغه وخت رئیس نور علي زه ډیر سپورټ کړی ما اوس مې هم مینټلی کوم سپورټ چې دی اوس هم را سره دی شرط نمبر مې 15 ځکه هغه که چې کله ورلډ کپ او شاکپ ته سکواډ اعلان شو نو ما خپل کور ته زنګ وو او مور سره مې خبرې وکړې چې زه په شرط باندې کم نمبر ولیکم هغې راته ویل چې 15 ډېر ښه ښکاري کله چې ما لومړي سر کې کرکټ شروع کاوه نو ما کوشش دا و چې داسې یو نمبر ځان ته انتخاب کوم چې هغه د یو افغان لوبغاړي هم نه وي نو هغه مې چې کله وکته د یو افغان لوبغاړي دا 12 شرط نمبر نو نو ما هم دا 12 شرط نمبر انتخاب ځکه د هر لوبغاړي مختلف شرط نمبر اوسېږي زما فیوریټ نمبر چې دی یو دی او همدا مې خوښېدو له ماشومتوب نه مې 21 نمبر ډېر خوښېده نو کله چې کرکټ ته لاړم نو نمبر مې هم 21 شو 15 نمبر مې ځکه انتخاب کړ چې کله چې فضلک 13 انډر 19 کې ډېر ښه بورینګ ترسره کوو نو زما دا ارمان و چې کله زه ورلډ کپ ته راشم نو زه خپل نمبر به 15 انتخابوم ځکه فضلک هم لفټي فاسټ بالر دی او زه هم لفټي فاسټ بالر یم اته مې ځکه انتخاب کړ چې دا ته رحمت شاه دی او رحمت شاه زما فیوریټ دی ما ته 22 نمبر خوند راکوي او دغه مې انتخاب کړ نو ما دا ځان سره ویلي وو چې کله زه مثال د خپل ملک نمایندګي کوم نو زما انتخاب به 14 نمبر وي ما چې کله کرکټ شروع کړو نو په ټیو بچ ما میچونه کتل د چا بچ 20 نمبر شټ نو ما ته به ډېر زیات خوند راکاوه نو ما ځان سره ویل که زه چېرته کرکټر شوم نو زما به 20 نمبر شټي اوته 15 مې ځکه خوښه چې بریټلي اوته 15 خو هغې ډېر ښه تیز بالینګ کوم ویل چې هغه د هغې رقم زه شم تیز بالینګ درې شپېته زما د خوښې نمبر دی ځکه زما فیوریټ لوبغاړی جز بټلر دی هغه زما ډېر خوښېږي او ځکه مې انتخاب کړی دی شرط نمبر مې ځکه 10 نمبر انتخاب کوي چې په ماشوموالي مې ټنډوکر مې چونه کته د هغه شرط نمبر 10 نمبر نو ځکه مې هغه نمبر انتخاب شرط نمبر خو مې 13 شته او په دې خاطر مې انتخاب کړی داسې کله مې کرکټ شروع کړ نو داسې یو نمبر پسې زه په لټه کې وم چې په انټرنیشنل کرکټ کې د هېچا هم نه وي نو هماغه 13 نمبر مې انتخاب کړ شرط نمبر خو مې ځکه نو سره انتخاب کړ چې د راشد فینس زیات دي نو ما مشرور ډېر زیات خوښېده نو هغه راته ویل چې شرط نمبر دي نو ښه ده